د پاروند ورځ د برداشت وړ وه، د په کلاسۍ پلا کې هغه د ماکه د برداشت وړ وه، نه داسې عام ملګري وژل د برداشت وړ دي، نه داسې نیول د برداشت وړ دي، نه لړکین ته ډایرکټ په تا فایرنګ د برداشت وړ خبره ده. نو دا ګردې خبرې چې کوم دي دا په فکر کې ساتل دي. ستاسو ښځې یې باقاعده غوا کې یوړې، ستاسو د کورو لوښي خو یې یوړه یوړه، ستاسو د کورو په پرجانو کې خو پوجانو اوبه وچښلې سانتې سړې کې، دا خو دی تاریخ پروت. د مشر په کور باندې چاپه او د نن مظاهره یا چې چیرې چیرې هم مظاهرې سوي دي، که هر چا کړي دي یا که پر دې پیښه یې خوا بده کړې ده، دا پر هغو انسانانو باندې دا پور هم راتلی چې د دې شیا په دې پیښه باندې خوا بده کړي. ولی دلته چې موږ تاسو ناست یو یا د مشر د کور د مبارزې چې کوم تسلسل دی شاوخوا 80 کاله چې د دوی د خان شهیدې راواخې پر دا اوسه پورې چې کومه مبارزه ده، یا موږ او تاسو چې دلته په هر یو شکل کوو، دلته که څوک جنډۍ دروي هم هغه هومره معتبره دی، څوک چې د پاټۍ مخکشي کوي. دا خلک ټول ولنټیرلی په رضاکارانه طور باندې لګیا دي، د دې قام خدمت کوي، د دې خاورې د جنگ په خلاف کار کوي، د دې خاورې د ظلم په خلاف جنگ کوي، په دې خاوره چې څوک پردي خلک راغلي دي واکمنان سوي دي د دې په خلاف کار کوي. دلته په دې ملک یو څه بدماشان دي، هغه دا نور چې زموږ د علاقې د وطن خپل خلک دي، په هغو د زموږ ادرا یوه ده، مرګ مو یو دی، غم مو یو دی، شادي مو یوه ده، خو له ډېره بده مرغه دا خلک د هغو یو څو بدماشانو لاس پوسې وي، بیا دلته هر رنګه بېعزتۍ ته تیار وي. دا پښتونخوا وطن دی، په دې کې د هرې بېعزتۍ پور شته، په دې کې د هر مرګ پور شته. دا دشمن باید په دې سر خلاص کړي، او دلته هغه خلک چې دې دشمن ته کار کوي هغه ته دومره تکلیف نه دی ورکړی چې هغه له خپلې کرسۍ راولاړ شي په پښتانه په ګلیانو کې وګرځي. هغه خلک چې د پښتانه و عزت ته لاس اچوي، د کور د څلور دیوالو بېعزتي کوي، دا خلک که هر څومره وخت په تر سوی دی، موږ څه نه ورته وایو، موږ خپل کار کوو، دوی به خپل کار کوي، خو وخت حالات دا خلک دومره اسانۍ ته نه پرېږدي، وختونه په خپله د دې شي بدل اخلي. او دا خلک چې د چا وفاداره دي، هغو خپل وفاداره د یو سکند دپاره نه دی منلی، چې د ده مخالف وي، د قام او د وطن خبره کوي، که هغه وژل کږي، دا دشمن هغه وزني، نو د هغه دپاره به یو 15 منټه فکر خامخا کوي چې د دې نتیجه به څه وي. خو دا د زدون وفاداره چې کوم وار راسي تر غاړې د نیولو، هغه د یو سکند دپاره فکر نه کوي، سړی تر غاړه نیسي او بیا یې مرګ په ډېره بدنامه طریقه باندې ولسونو ته پېښوي. انتخابات وسو دلته، ډېرو خلکو وګټله، ډېرو خلکو وبایلله. د پاکستان چې څوک خوښ و یا دې یو څو بدماشانو چې له چا سره سودا وکړي، هر څه یې وکړه چې څه هم وسوه، خو دلته خلک کامپاله خلک په کام په وطن باندې چې خوا بدږي، هغه یې شعوري طور له اسمبلیانو لرې کړل، اسمبلی ته نه دي ورپرېښي، دلته یې جنګونه راوړل، دماکې یې وکړې، د خانوزۍ دماکه، د کلاسۍ پلا دماکه، بیا هلته پر محسن د محسن په ملګرو باندې کینټ سټیټ فایرینګ کېدل. دا ګردې تا ته یو پیغام درکوي چې د پښتون په حیث که ته تر هرې جنډۍ لاندې کار کوې، که ته تر هر نامه لاندې کار کوې، که ته یو عام قبایلي سړی یې، ته وایې چې زه نه په سیاست کار لرم، نه د په جلسه کار لرم، نه که ستا څوک وژل کږي زه کار په لرم، که څوک جیل ته ځي زه کار نه په لرم، زه به په دې خلاص یم. پښتونخوا وطن کې چې څوک هم پښتون وایي، په یوه طریقه په یو صورت نسي خلاصېدی. دا زموږ خلک به، دا زموږ سپین ږیري مشران ځوانان به په دې بلکل باندې ځان نه خطا کوي چې
زه په جلسه کې نه یم، زه د یو جلسې سړی نه یم، زه د یو پارټۍ سړی نه یم، نو دا ریاست به ما ته څه نه وایي. دلته ناست خلک او که څوک هم اوري هغه باید په دې سر خلاص کړي چې ته پښتون یې، ته پښتو وایې، ستا دا پښتونخوا وطن دی، له دې وسایلو ډک وطن ته مالک یې، بیا که ته هر څوک یې ستا تر غاړه پورې به د ده لاس در رسي. نو چې ما ته د دشمن لاس هسې هم رانیسي نو بیا خو زه باید په ډاګه باندې ودرم د خپل وطن دفاع وکړم، باید بیا زه په ښکاره راووځم د خپلې خاورې دفاع وکړم، د خپلو ښځو پر بېعزتۍ باندې راووځم، د خپلو خلکو د سپین ږیرو په بېعزتیو په مرګونو باندې راووځم. دا خلک راځي دا دشمن دومره زړور څه دی، موږ د زموږ بې اتفاقۍ دشمن زړور کړی دی، د زموږ دا جلا جلا ورځې دشمن دومره زورور کړی دی چې ستا تر خیبر تر یو سپین سري مور رسي او هغه پر مخ په چاپېړه ولي. دا موږ ته په ګریوانو کې قتل پکار دی. دشمن که زورور دی، که پالیسي لري، که هر څه لري، چیرې چې ولسونه اوسي، مځکه یې وي، کلتور یې وي، خپل تمدن یې وي، خپل ژبه یې وي، جغرافیه یې وي، هغه یو کام او هغه کام چې وځان ته دیوالونه مضبوط کړي د دنیا یو زورور لاس نسي ورچوی. خو خبره دا ده، پر دې باندې خبره کول دی چې ما دیوال څومره مضبوط والی دی، په ما کې څومره قوت دی چې زه د دشمن لاس ور وپیچم. موږ به د دشمن لاس ورپیچو، د دشمن لاس که د مشر تر کوره رارسي ورمتوبې، که د یو عام کارکون تر کوره رارسي لاس د متولو قابل دی. د پښتانه کور موږ نور بې عزتیو ته نه پرېږدو. ډېر په وزیرستان کې بې عزتیانې وسوې، په خیبر کې بې عزتیانې وسوې، په سوات کې بې عزتۍ وسوې، ستاسو ښځې یې باقاعده غوا کې یوړې، ستاسو د کورو لوښي خو یې یوړه، ستاسو د کورو په پریجانو کې خو پوجانو اوبه وچښلې سانتې سړې کې. دا خو دی تاریخ پروت چې زه په خپل کور خوا نه کم بده، په خپلې خاورې یې نه کم بده، په خپلو ولسونو یې نه کم بده، او هغه څو بدماشان چې بیخي د ګوتو په شمېر دي چې زه هغه نومونه نه واخلم، هغو ته ګوته نه ونیسم، بیا ګډ سره د یو سیاسي کارکون کار څه دی. زه به د کام دفاع کوم، زه به پر خپله ژبه باندې کار کوم، زه به د خپلې علاقې د سوشل سټرکچر خیال ساتم، زه به د خپلې علاقې د ځوانانو د انټرسټ خیال ساتم چې هغه پر بده لار نسي لاړ. موږ به د خپلې علاقې و ځوانانو ته یو داسې ماحول جوړوو چې د دشمن په لاس نسي ور، داسې بل کار ته ملا نه وتړي چې هغه د دې علاقې په ګټه نه په تاوان راځي. دا عام خبرې دي او د عام خبرو ته باید فکر وسی. دا عام او وړې وړې خبرې چې موږ په خپل کنټرول کې راولو، لوی خبرې اسانې دي. دلته کامونه منظم کېده غواړي، خلک لشکرونه مضبوطېده غواړي، د مشر یا د هر هغه کامپاله سړی چې د دې کام او د دې وطن په دفاع دپاره دري او ځان وهرې قربانۍ ته تیاروي. موږ د هغو ملګریو نن دا مظاهره د مشر د کور د چاپې په خلاف ده، بد یې کړي دي. موږ د خپلو مشرانو په شا به هر وخت ولاړ یو. داسې چې کوم دشمن کوم عمل کوي هغه د برداشت وړ نه دی، نه پارون ورځ د برداشت وړ وه، نه په کلاسۍ پلا کې هغه دماکه د برداشت وړ وه، نه داسې عام ملګري وژل د برداشت وړ دي، نه داسې نیول د برداشت وړ دي، نه لړکېن ته ډایرکټ پتا فایرنګ د برداشت وړ خبره ده. نو دا ګردې خبرې چې کوم دي دا په فکر کې ساتل دي، خپلې حافظې مضبوطې ساتل دي، تر څو د دشمن هر وړ او لوی قدم زموږ په حافظه کې پاته سي، چې زموږ په وخت چې موږ یو چې څومره کار مو د دشمن مو څومره په شا تنبولی سوی هغه به موږ کوو.
او خپلو را روانو نسلونو ته به دا لاره روښانه ورساتو، په هغو په حافظه کې به دا ورچوو چې زما دښمن څوک دی، ولې یې له ما سره اخیستې ده، ولې مو په یو صورت نه پرېږدي، ولې د پښتون په نامه خلک راځي زما پر سر باندې توپک ږدي، ما ولې زما مازغه راکوټي. دلته په کلاسۍ پلا کې یا چې هر چیرې مظاهرې سوي دي ملګرو ته آفرین، او باید هم دا رنګه پاته سي. موږ له یو عام کارکونه یې راونیسي، بیا د پارټۍ تر چیرمنشیپه پورې، بیا هر کامپاله ورکر هغه موږ دښمن و تورو لاسو ته نه ور پرېږدو. دا د دې کام اساسه ده، دا د دې کام مستقبل دی. موږ به خپل مستقبل د خپل کام اساسه په خپلو موټو کې مضبوط ساتو چې تر څو د دې تورې بلا و خوله ته نیسي. ډېره مننه.